زوس غواړم دا چې دا ډیپارټمنټ آی ډی په ځای ما سره د ډیپارټمنټ نیم شو کیږي په یو ځای کې په تیوري په تھرو باندې ټیبل یې بځای نه چیړم چې زه بدلته کې ډیپارټمنټ نیم لیکم نه ما خو سیس بیا ډی نارملایز کو نارملایزیشن مو یې پرونه پورې کړه دا خو ما بیا ډی نارملایز کړ نه نه سټرکچر به همدغه وي خو زه ته آی ډیز فی الحال په ټول غواړم یا ویم چې یاره نمونه دی پکې ما سره ټول ښکاره شي نو زه به څه کوم ما سره که زه دې ډایاګرام ته راشم نو دې ډایاګرام کې ما ته دا ښودلی شوي دي چې بھئی د ډیپارټمنټ آی ډی پرایمری کی په امپلوئی کې فارن کی ده دا خو مونږ ته پته ده کنه نو اوس زه به دا سکیم یوز کوم چې بھئی ما سره به ډیټا کامن ډیټا زه څنګه ده دینه راخلم نو فرسٹ لیٹس یوز دا ڈیٹا بیس اس زور تے مچی بھائی سلیکٹ اسٹیرک فرام امپلوئی او بیا سلیکٹ اسٹیرک فرام ڈپارٹمنٹس نو کز دا کو ما نو دا خو خائی ڈیا نا دا دا خو دو بیل ٹیبل شوی ما سرا او گو رے لان دے کنا دو بیل شوی کنا ما سرا دا شپگ ڈپارٹمنٹس تی فار ایگزامپل او دا غلط ہے کہ نو ما تا خو بیام دل تا کی ڈپارٹمنٹ نیم شو نه کړی شو خو بیل ټیبل کې زه به دغه ټیبل کې بیل ګرځم دی کې بیل ګرځم بیا که ما سره ملینز آف ریکارډز وي نو بیا به زه هغې کې ګرځم ورپسې چې 2130 دا نمبر د چا دی نو بیا خو اټس ناټ اے ګوډ آیډیا زه څه کوم زه د هغې لپاره انر جوین یوز کوم ټیک ته که نه د دې سلیکټ اسټیرک په ځای زه یوز کوم انر جوین ڈپارٹمنٹس بیا ورته اویم چې په کم کم کالم باندې ما سره پرائمری کی او فارن کی دا نزور تم چې بوی په ڈپارٹمنٹ کې ڈپارٹمنٹس ڈاٹ ڈپارٹمنٹ آئی ڈی از ایکول ٹو امپلوئی ڈاٹ ڈپارٹمنٹ آئی ڈی نو چې زه کله دا رن کوم نو اوس په ما سره ټول ډیټا شو شي او د هر یو کس به د پراپر ډپارټمنټ هم کمپلیکس دی لږ شان دی خو وی ګوره زه ورته ویم چې جناب ټیک تا ډیټا دې ټوله راته شو کړه ډیره مهرباني خو زما اوس یو څو سیزونه پکار دي زه غواړم دا چې د ډیپارټمنټ ټیبل نا ډیپارټمنټ نیم ماته شو کې د امپلوئی ټیبل نا امپلوئی نیم راته شو کې د امپلوئی ټیبل نا ډاٹ امپلوئی ایڈریس راته شو کې او اخر کې د امپلوئی ټیبل نا کوما می جوڑے والا چلو تو کیا آو کوما امپلوئی ٹیبل نا ما تا شو کی امپلوئی سیلری نو ما تا صرف دا سیزو نا شو کا او ان پا دقی سیکوینس کی یہ شو کا نو چھے فرس کا زد دغا ایگزیکیوٹ کم نو ما تا بس صرف ڈپارٹمنٹ نیم امپلوئی نیم ایڈریس او نو اس ما سر ڈیٹا بیس پل رنگ پودل شروع کړل آی ڈیز دې مونږ ڈیلیٹ کړل ٹھیک دی کنه دې ته مونږ وایو انر جوائن انر جوائن زدا دو درو سلورو پینزو لسو ٹیبلو شلو ٹیبلو مونږ کې پنزو سو ٹیبلو مونږ کې کول شو خو فار دی سیک اف دس ایگزامپل ٹو آر مور دین انف او اومقه قیسی ور سره اوس شروع کې اوس پس د دې ویر ورته ولګوي اوس دې کې یو بل مزه اوس ویر ورته زویم ویر ډپارټمنټ نیم لایک کمپ صرف الیکم نو ماته بس صرف او صرف د کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ د خلکو ډیټا شو شي چې نو مې سره سیلری یې سومره ده او دکم ویلی ما تاسو ته څه وویل
چې ستا سو غواړې یس هغه با دې تاسو ته شوړې دا انرجوین به سبا ان شاء الله نورم کنټینیو کوي.